ها نو زموږ سره د دویمه چې کومه ده هغه څه شو یا کامون کاپی رایټس. نو موږ ډسکشن وکړو په ټریډ سیکرټ باندې پریویسلی. وز زموږ نیکسټ ټاپک چې کوم دی هغه دی کاپی رایټس. کاپی رایټس څه شی دی؟ اسی یو کوېشن کوم، تاسو هغه ډي ام سی ای لا یاد ده؟ که کوېشن یس وي نو تاسو به ګډ سټینډینګ یې، که کوېشن نو وي نو بای تاسو لپاره هغه ډي ام سی ای لا چې کومه ده زما په خیال په اولنو په فری ډومین ویډیوز کې دي، هغه باقاعده وګورئ. په اولو کې I don't know part 15 دی from 1 to 15 یا ایزی په هغې کې یو ده. نو په هغې کې ډېر ډسکرپشن شوی دی، په هغې په دې کاپی رایټس باندې ډېر ډیټیلز باندې. نو کاپی رایټس څه شی دی؟ کاپی رایټس چې دی هغه سبجیکټ نه پروټیکټ کوي، خو موستلی د هغې هغه آیډیا نه وي، د هغې یو ایکسپریشن اف آیډیا چې ورته کوم وایي. اوس په دې باندې موږ نور ګپ ولګو. خیر، اوس یو کس سندره ووایي، ګانه ووایي، هغه ګانه چې ده هغه د څه ته وایي یاره جنۍ نسي نوم دی ګلپاڼه یوه ګانه ووایي، او هغه ګانه چې ده هغې په خپله راښکړې ده، او هغه ګانه مطلب چې د هغې په ډېر سکوپ وشو او ډېره مشهوره شوه، ایون که هغه مشهوره هم نه وي، او هغه ګانه بل چا راواغسته او وی او لږ ډېر مثالې ورته ایډ کړه، او هغه ګانه چې ده هغه د کاپی رایټس نه لاندې راغله. کاپی رایټس کې څه ټایپس ورکس دي؟ په هغې کې چې دی لیټرري دي، مطلب بوکونه یا بوک څوک راښکي یا سټوریانې څوک راښکي. هغې کې سافټویر چې دي، کم سافټویرز چې څوک راښکي، مایکروسافټ والا سافټویر چې ورډ، پاور پوینټ، که داسې اګزامپل در کوم، خو دا په هر یو سافټویر. میوزیکل ورک شو، ګانا چې ما تاسو ووایي که نه، آرټس چا چې ډیزاین کړی، آرټس چا ډیزاین کو، هغه په کاپی رایټس کې راځي. او یاره دا لیست چې دی روان دی، پوه شوې. په ساوندز ریکارډینګ باندې هم دی، اکثر داسې کار کوي چې پته نه لګي کله دغلته، خو د هالیوډ والا چې دی دلته ځینې فریلنس دي، هغه فریلنس دي هغه ساوندز راغی، هغه کله که شوټینګ ساوند شو، یا چې څوک منډې وي، یا هغه سایراماس شي که نه، او دا چې راښکړی منډې راښکړی که نه، دا ټول دا ساوندز راغی، هغې ساوندز چې دي هغه هم په کاپی رایټس کې راځي، پوه شوې. او خرڅوي یې پیدا ځینې. او ارکیټیکچرل ورک شو، په هغې کې چې مطلب د کور ډیزاین شو، یا داسې هر نمونه ارکیټیکچر ورک نه، چې انیثینګ تاسو راښکړی. اوس زه چې دا کوم ویډیوز راغوم، زه چې ما په دې کې دا کوم دا ورډ شي دا زمانه دي، اصل کې دا ما راغستی د ویکیپیډیا نه، پکار ده چې ما د ویکیپیډیا لوګو په دې کې ورکړی وی، خو زه یې ووایم وربلې دا د ویکیپیډیا نه ما راغستی دي چې ایزي کي. اورې نور مطلب دا یو کوم دا ورډ شي دي. نو ما چې دا پریزنټیشن راښکړی ده دا کاپی رایټس ورډز کې راځي. او خو چې کاپی رایټ ورډز کې راغی د دې دلته اوس دا تاسو یې نه دا سی غونده کې چې، او دا سی چې دی که نه ورکه چې رانږدې کړم دلته، دا ضرورت نه وي چې دا تاسو ته خپل نوم سره ولګوئ یا ونه لګوئ. تاسو زما په cyberpashto.com سره راشئ، ما لګولی دی سره سی که نه کاپی رایټ پروټیکټډ، مطلب دا زما خپله پرایټري انټلیکچوال پراپرټي کې راځي. انیوی خو دا سی چې دا ریکوایرډ نه دی، خو که څوک یې ولګوي نو هسې یو اویرنس هلته پیدا کوي چې هلکه دا ورک چې دا کاپی رایټس پروټیکټډ دی. کاپی رایټس داسې یو لا ده، داسې یو اټومیټیکلی دا اپلای کېږي انډیویجول ته چې څوک ورک ولیکي. اوس دلته ما لیدلی دی، ګورئ لیکلی دي چې پویم شو، سانګ شو که نه whatever، خو دا چې یو آرتر دی هغه یو کار ولیکي یا پبلش کی whatever، هغه آرتر چې دی د هغه اوس شو 90 years عمر شو، هغه مړ شو، د هغې 90 years نه بعد د 70 years پورې دا ورک چې دی دا څوک نشي کاپی کولی. او که کاپی کوي یا سانګ شو، پویم شو، اوس علامه اقبال دی کله مړ شوی دی موږ ته پته نشته، ما ته پته نشته، تاسو پته یې ام شور. خلک ځینې مو پکې اوس وایي چې او مین شیم آن یو، honestly خدای دې وبخي. بس
نو پته لګي چې کله مړ خو دا هغه پویټ چې کوم دی د 70 years پورې هغه به باقاعده په کاپی رایټس کې راځي او دا په امریکا کې دا ډېر سخت بده باندې پابندیان دي چې څوک کاپی رایټس وکړي اوس په کلی کې اتمو پته نشتی او 95 years چې دی هغه ته کریشن یو کمپنی کار ولیکي یا رخ کې دا هغه کمپنی چې نو دا 95 years دا هغه کریشن نه بعد هغه پروټیکشن وس یو الګوریدم چې راخ کو هغه راځي په پیټنټ کې هغه به بیا ورسته وکړو کاپی رایټس د پیټنټ نه کچه ده غټه لانه ده خو بیا هم مطلب دا ډیره زوروره ده ځکه چې هر کال کې په دې باندې ډیره غټه غویمه کیږي د خلکو او په هغې په ترو باندې ځینې چې یو بل څوکۍ او اوس خو خیر اوس خو میوزیکل انډسټرانې چې کومې دي هغو خو ډېر زیات زبردست سیسټم راوښکی دی یوټیوب نو د کاپی رایټس یو طریقه کار راوښکی یا ځینې کاپی رایټس چې هغه ختموي اوس چې په فیسبوک یا په څه باندې تاسو کاپی رایټس په مخه کوئ نو هغو به تاسو ته کېدای شي وارنینګ درکړي نه کېدای نه شي وارنینګ به درکړي وربلي خو نه رایټینګ ساري او بیا چې تاسو هغې باندې اباید ونه کړو او تاسو کمپلاین نه شوئ نو ستاسو اکاونټ چې هغه بند دې کړي نو بیا خلک وایي زما اکاونټ مې بند شوی دی خاورې نه بندېږي به تاسو چل کړی بندېږي یا خو یو پاسورډ چېرته هسې اخوا دېخوا لیکلی اوس زموږ سره تھریډس چې کوم دي کاپی رایټس ته هغه دي زموږ سره سافټویر پایرسي چې کوم ده که نه پایرسي هغه دی چې اوس که خیال وکړی په کلي کې دا شی د حد نه سیوا دی سافټویر د کاپی رایټس په ډېر کوو اوس خو خیر د غټې کمپنیان دي خو لایسنس ترو کړی دی نو سبسکرایب کوي به یې پوه شوې نو هغه سبسکرپشن چې دی د هغې منتلي پیسې نو او هغه چې یو کمپیوټر کې نو بل له هم اجازه ورکړي نو 2-3 آی پیز نه هغه نشي کولای هغه د باقاعده پته لګي ځکه زموږ د پاکستان یو غټه آی پی ده د هغې نه لاندې بیا د پاکستان چې ډېر شي آی پیانې دي نو هر یو ملک چې دی هغه ته په آی پی په ترو باندې ډیوایډ شوی دی جیوګرافیکل او هغې جیوګرافیکل فینس باندې دا کاپی رایټس د پایرسي چې دا اوس دی کوشش کوي چې هغه بند کړي کچې کمپنیانې چې دي سټارټ اپ هغې خیر ما ډېر ګپ لګولی په ډي ایم سی ای کې ورګ دی نه زما هغې لا ته لوکړې وای زما چې تاسو ته رایاد شي دی نه وتم اوپس ډېر لرې رالم یاره ساري where is it oh my god دا لغه وه دا ډي ایم سی ای والا پوه شوې That's nice. Alrighty, right here. دا تاسو یې نه دا لا په دې باندې مونږ ډیجیټل میلینیم کاپی رایټس ایکټ چې دی په دې کې ډېر شی دننه ښه باقاعده ګپ شپ دی لګولی دی او دې ته نور نشم وتلی ځکه چې ما الرېډي په دې باندې ویډیو راښکړې ده ښه نو مونږ اوس وو دلته مونږ به رانږدې کړو کاپی رایټ infringement چې کوم دی که نه use some of else copyright material upon songs and images دا چې کوم دی هغې کې songs دی images یا څوک وباسي اوس ګوره د اوباما دا پټو ما دلته ورکړی دی نو دا پټو چې دی د لیفټ سایډ ته زما چې دا اوس د سکرین ته ګورم د اوباما ریل پټو دی پوه شوې دا د مینی ګارسیا دا یو فریلانسر فوټوګرافر و د کم یو کمپنی ویا د هغې سره یې کار کوو مانې نوم شو ای پی وکسو او د ای پی له کار کوو اسوسییټ پریس دی دا پټو وخت کو او شیر کو دی کسو سړی نوم دی کسو مینی ګارسیا او دلته بیا چې کله ته اوباما الیکشن راتلو نو دا پټو ډېر زیات مخکې شوی و په یو ایس کې پوه شوې دا یو نو دا چې ډېر مخکې لاړو یاره دې کس وی چې دا خو یاره زما ورک دی 100% خو بس دغه کارټونیش کړی دی پوه شوې کارټونیش مطلب دا کلر منې پرې هغه کړی دی او ډېر په دې ډېره غټه وایمه وه دا یو غټ کیس وای دلته په 2008 په وخت کې خو په دې باندې غټه وایمه شوې په 2019 کې هلته ښیي او په دې ډېره غټه وایمه وه دې وایي چې موږ له به اوس تاسې په دې کې دا پیسې راغوئ د دې موږ له کمپنسیشن راکوئ او داسې او دا او هغه وایي چې یاره موږ خو مطلب دا دی چې ستا ته چې دا تاسې دا پټو راښکړی دا ای پي والا دا پټو په دې کې خو د دې دا کارټونیش پټو چې دی دې څه افیکټ نه دی کړی په دې پټو باندې یا ستاسو پیسه مایسه نه راغورځولي په دې ډېره غټه وایمه وایي نو دې ته نظم خو ګورئ کافي رایټ چې دی که نه که ای ون تاسو یو ورک راوالی او هغې کې لږ رد و بدل وکړئ نو هغه هم په کاپي رایټس کې راځي مین شی دا دی چې اوریجنل ځان پې چا کړولی
نو دا هغه په اوریجنل کې راځي. اوس دلته زموږ سره راځي total number of cases per year کنه according to the WPO World Intellectual Property Organization دی ویب سایت ته تاسو لاړ شئ دا انټرنیشنل دی خو NIT دی. خو باقاعده اوس دې ته لاړ شئ دا به دې لینک نه راغستی ښه کاپی رایټس نه کوم اوري. نو اوس په 2020 کې oh my god it's almost 4300 دا کیسونه دا ټول کیسونه خلکو جمع کړي دي په کاپی رایټس باندې. په دې کې خیال وکړه ډي ام سی ته بیا لاړ شئ وګورئ په دې کې غلط چې دا دا لیجیټیمیټ کیسونه دي غلط چې دي نه هغه جدا شي. او اوس 2021 کې مونږ یو اوس اپریل 7 ته اپریل 7 ته او already 1200 ته نږدې شوي کیسونه دي بای مونږ په 2007 کې مونږ ډېر 21 کې ډېر تیز روان یو ښه. نو دا هر کال کې د دې پرسنټیج د حد نه سیوای او په دې باندې کیسونه ډیر زیات کیږي. تاسو ایز ا مینیجر یا ایز ا سایبر سکیورټي پروفیشنل یا په کمپنۍ کې کار کوئ تاسو به ښه باقاعده دې ته فکر کوئ چې تاسو یو ورک پبلش کوئ په ویب سایټ باندې هغه چې تاسو پبلش کوئ کې یا به تاسو هغه ته لینک ورکوئ اوریجنل ورک چې دا چاو یا به دا کس نوم یا اونر چې څوک دی دا ورک ابل کوي او میک شور چې تاسو سره ونه کړئ دا کمپنۍ بدنامي هم په دې کې راځي. او په دې کې د کمپنۍ چې کوم ورکس دي هغه څوک بهر ته ونه باسي او کو باسي مطلب دا چې وخت کې شو سیکرټ نه دی ام سوري وخت کې شي بهر ته خو هغه کمپنۍ نوم به پیادېږي او که کمپنۍ نوم پې نه یادېدو او بل چاته انفرمنس کوله دا انفرنجمنت دغه انفرنجمنت لپاره ښه باقاعده چې په پالیسیانو کې لیکل شوي واضح شوي هغو ته وینا کړي چې باید تاسو چې کوم کار کاپي کوئ دا به د پالیسي وایلیشن کې راځي. ایز ا مینیجر دا ستاسو ریسپانسیبیلیټي ده چې تاسو دې شیزونو ته ډیر زیات خیال کوئ اسپیشلی که تاسو په سافټویر کمپنۍ کې کار کوئ او د هغې داسې ډاکومنټیشن یا څه شی ولیکئ یا داسې بک لیکئ یا د ایجوکیشن کمپنۍ کې کار کوئ که نه د هغې کاپي رایټس تاسو ډیر زیات کړولی زه ډیر زیات ریسرچ یې کړی او هغه بل کس راولي او ډایرکټ ځان د کریډټس پې والي. نو اټس ناټ فیر. اوس زمونږ سره د اخوا چې کوم یاره اوس څه دومره تیز شي اورې او مای ګاډ اوس به زمونږ اوس به کوم یو سټډي کوو یاره ګوره مګانه چې کوم به سټډي کول غواړي ګوره کوشش به کوم څه نه